مولا یا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلهم. نبوی سیرت سید الکونین و ثقلین محمد. پدې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. تعلیم الاسلام. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، محترم ورنو مج هغ حالات بيان ول نوز ماكار صبر جميل دي چو خلق تهث شكايات ونكم او هم د الله جل جلاله سخه د دغه خبرې د تحمل کولو او زغمولو کومک غواړم. چدا د سوره یوسف د اتلس نمبر آیات اخری حصہ ده، او بیا د دوی څخه مخ واړاوه او پرې وته. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وايي، ما خپل ځان تر دې کم او کشته باله چې زما په باره کې د قران مجید نازل سي، مگر دا امید می وو چې شاید رسول الله صلی الله علیه وسلم زما په باره کې خوب وویني چې د هغه په واسطه می الله جل جلاله بریک. زکه د انبیاو خوب حق دی. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وايي، په دغه وخت کې چې موږ سره ناست وو او ما و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شاور ګرځولې و چې جبرئیل علیه السلام راغلی، او رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحی په نزول کې پټ شو. د وحی د نزول علامه و دوی ته معلومې وې کم کیفیت چې به رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د وحی د نزول په وخت کې ورپېښې دي، هغه حال ورته پېښ شو، او پر رسول الله صلی الله علیه وسلم خولې را ماتې شوې. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ور ولاړ شو، او رسول الله صلی الله علیه وسلم یې په یو پټو سره پټ کړ او دوی په انتظار کښېنستل. حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وایي، په ټول عمر دغسې سخت ساعت نه دی را باندې تېر شوی لکه دغه د وحیو څو لحظې. ځکه بیرېدم چې اوس به د عائشه په نبراعت خبر یا حال راسي. رښتیا هم د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه پر کورنۍ دغه لحظې هغه شدید او د تشویشه ډکې لحظې وې. د اسمانه وحی نازلیږي، او د هغه ډیرو خبرو چې تر یوه میاشتې زیات دوام وکړي د فیصلې لحظې دي. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وايي، مگر زه په والله هیڅ نه بیرېدم او نمی تشویش درلودی، ځکه زه پوهېدم چې زه بریم او الله جل جلاله ظلم نه کوي. نو وايي دغه د وحی د نزول په وخت کې والله هیڅ نه بیرېدم او نه وارخطا وم. کوم وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم د وحی د نزول د حالت څخه ووتی خندلې، او اوله خبره چې یو فرمایل هغه داوه، یا عائشه الله جل جلاله تبرکړه. د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها مور و حضرت عائشه ته وویل، و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ور ولاړه سه شکر یې ادا کړ. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها چې په خپل الهی براءت سره نازیده، او د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر هغه محبت چې د دې سره درلودي پر باور و، نو یې وویل، والله هیڅ کله به ودا علیه السلام ته نسم ور ولاړه، او بیل الله د هیچا شکر به نکم ادا.
بیا نو رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکي چې خلق دې راټول سي. خلق راټول سو او رسول الله صلی الله علیه وسلم منبر ته وختي او په خطبه ویلو شروع وکړه او د سورۃ النور هغه آیاتونه چې دغه اوس نازل سو و مسلمانانو ته تلاوت کړه. الله عز وجل د سورۃ النور په یولسم نمبر آیات کې فرمایي ان الذين جاءوا بالافك عصبه منكم ولا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم. يعني بشكل هغه کسان چې د عائشه رضی الله تعالی عنها په باره کې دغه لوی او غټ دروغ راوړي دي دا ستاسو مسلمانانو څخه یو ډله ده. اے صادق مسلمانانو تاسو د دغه دروغ ویل د ځان د پاره شر مبولي بلکې دغه د دروغ او تهمت ستاسو د پاره خیر دي چې پاغه کې تاسو ته ثوابونه او درجه درکول کیږي. دغه خطاب وهغه مسلمانانو ته دی چې هغوته د دغه واقعي په سبب تکلیف ورسېدلې وو، خاصه حضرت عائشه او د هغې کورنۍ ته. په ظاهره دغه واقعه زړه دردونکې واقعه وه، خو په دننه کې یې ډېرې فائدې پرتې وې. آیا دغه لږ فخر او شرف دی چې خالق الکائنات جل جلاله په خپل پاک کلام کې د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها براءت او پاکي نازل کړ او د دې دشمنان یې خوار او ذلیل رسوا او شرمنده کړ او د قیامت تر ورځې پورې د ټول قران ویونکو پر ژبه د حضرت عائشه د عفت او پاکي ذکر جاری دی. او که پس له نزوله د دغه مبارکو آیاتو و یو چاته شک یا شبهه پیدا سي هغه کافر دی، ځکه د قران مجید د صریحو احکامو او آیاتو څخه انکار کفر دی. او تر دغه آیات وروسته هغه نور ټول آیاتونه چې د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها براءت پکښې دي، د دغه ټول آیاتو د نزول سبب دغه واقعه ده. بیانو رسول الله صلی الله علیه وسلم امر وکړي چې درې نفر دې په درو ووهل سي. دا هغه درې نفر وه چې په صریحو الفاظو یې خبرې کړې وې چې دغه درې نفر د مسلمانانو څخه و، منافقین هم نه و. که څه هم مسأله د منافقینو څخه راشروع سوه او په یوه خبیثه طریقه سره یې عملي کړه، داسې دلیل یې پر ځان نه پرېښاوه چې دوی دې ونیول سي، مګر هغه چې په دام او مشکل کې ولوېده هغه مسلمانان و. هغه مسلمانان چې خپل ژبه یې نه سوای ټینګولای، نو مستح ابن ابي مستح رضی الله تعالی عنه په درو ووهل سو چې د اهل بدر څخه و، او د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خاله زوی و، او حمنه بنت جحش رضی الله تعالی عنها په درو ووهل سو. حمنه د زینب رضی الله تعالی عنها خور ده، هغه زینب چې ام المؤمنین او د رسول الله صلی الله علیه وسلم زوجه ده، او د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها بند په خپل زینب رضی الله تعالی عنها خپل خله او جبه وساتل. حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وای مگر زینب خپل ایمان وساتي، که څه هم هغه بنوه خو چپه خلص و، په دې موضوع کې خبري و نه کړې. اما حمنه چې د زینب رضی الله تعالی عنها خور و جبه و نه ساته او په درو و وهل سو. دریم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم شاعر حسان ابن ثابت رضی الله تعالی عنه په درو ووهل سو چې دا ټول مسلمانان و او منافقان خلاص و. د منافقانو د خلاصېدو د پاره دوه علتو، یو دا چې هغه په اشاره او کنایه سره خبرې کولې پر ځان یې دلیل نه پریښاوه، خو نور خلک یې په څا کې واچول، او بل دا چې ټول شرعي حدود یا جزاوي لکه قصاص، رجم، د لاس پرې کېده په درو وهل د مسلمانانو د پاکېدو د پاره دي، د هغه ګناه څخه چې دوی کړې ده په پاکیږي. مگر منافقان چې اصلا کافران دي د هغو د پاره پاکېده نسته، خاصتا عبدالله ابن ابی رئیس المنافقین چې الله عز وجل وهغه ته په دغه آیاتو کې اشاره کړې ده او د هغه سزا او جزا یې هم ښوولې ده چې هغه لره عذاب عظیم دی. هغه چې الله عز وجل فرمایي والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم، یعنی هغه څوک چې د دغه درواغو مشرتوب او رهبری کول د دغه موضوع مسؤلیت پر غاړه اخیستی وو
چې د ابی زوی منافق دی هغه لره په دارینو کې ډیر لوی عذاب دی په آخرت کې اور او په دنیا کې ذلت او رسوایی چې د قیامت تر ورځې به په منافق سره یادیږي او الله عز وجل د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه د رویه او فکر تعریف وکړي کوم چې ده په دغه موضوع کې اختیار کړی و الله عز وجل د سورة النور په 12 نمبر آیات کې فرمایي لولا اذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بانفسهم خيرا وقالوا هذا افك مبين يعني ولنا کوم وخت چې تاسو دغه خبره واورید نو هغه ایمان درلودونکو نرو او شذو په خپل ما بینو کې د خیر ګمان کاوه او دوی ټول ویل دا خبره ښکاره او معلومدار درواغ دي په دغه مبارک آیات کې د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه ورویه او کړلارې ته اشاره ده هغه داس کوم وخت چې دغه افک په متعلق فتنه او خبرې ډیر ذات سوی نو د ابو ایوب رضی الله تعالی عنه شذ ام ایوب و ابو ایوب تول یا ابا ایوب آیا ته دغه خبرې ناوړه چې خلق یې د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په باره کې کوي د ویل اورم یې شذ ورته ویل نو ته څه وایې ستا څه فکر دی د عاقل او مسلمان سړي و جواب ته وګوري ابو ایوب ویل یا ام ایوب کته د عائشه پر ځای وای دغه څه کول هغه ویل یا والله ابو ایوب بیا ویل کزه د صفوان پر ځای وای دغه څه کول شذ ویل یا والله الله دې وساته نو ابو ایوب رضی الله تعالی عنه ویل عائشه صدیقه د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه لور د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زوجه د مسلمانانو مور تر تا ډیره بهتره او شده او بیا صفوان رضی الله تعالی عنه تر ماشه او بهتر دی نو څنګه به موږ پر دوی شک او ګمان کوو او د ځانه به خبرې کوو دا ټول درواغ دي نو ابو ایوب الانصاری رضی الله تعالی عنه خپل جبه وساتل او خپل شذ ته هم ور وښول چې په دغه حالاتو کې سړی باید څه وکړي د نورو سره هم باید په ادب او احترام معامله وسی نو الله جل جلاله د دغه فتنې څخه خلاص کړي او مستحر رضی الله تعالی عنه هغه چې په درو ووهل سو د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خالص وی څرنګه چې ډیر غریب او مسكين وو نو خرڅ او مصرف یې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د خپل مال څخه ورکاوه خو کوم وخت چې مستحر رضی الله تعالی عنه په دغه موضوع کې بلا ضرورت خبري وکړي آیا دا مناسبه و دا د هغه کومک او نیکی بدلاوه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ټول مصرف ورکاوه او د هغه نیکی په مقابل کې پر لور افکو وای نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ قسم یاد کی چې تر دې ورسته به مستح رضی الله تعالی عنہ ته خرج او مصرف نور کو سو د الله جل جلاله دا قول نازل سو چې د سورۃ النور په 22 نمبر آیات کې فرمایي ولا یاتلی اول الفضل منکم والسعتی ان یؤتوا اولی القربى والمساکین والمهاجرین فی سبیل الله ولیعفو وليصفحوا يعني قسم دي نكوي خاوندان د فضيلت او خاوندان د پراخي د مال چې د الله په لار کې به نفقه نور کوي خپل اقرباو مسکینانو او مهاجرینو ته او شایي چې عفو دي وکي او شایي چې تر هغه ګناه دي ورتیرس دا داسې آیات دي چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه یې ومستحته د خرج او مصرف نور کولو څخه منع کاوه بلکه په دې سره امر کاوه چې د مستحر رضی الله تعالی عنہ خرج او نفقه دی ورکی او نور هم الله جل جلاله په سی فرمای الا تحبون ان يغفر الله لكم والله غفور رحيم آیا تاسو خوش نه لری چې الله عز وجل د دغه عفو په سبب مغفرت درته وکي او الله بخښونکی او د ډیر رحم خاوند دی ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ چې دغه آیات شریف واورېدی چول ویل بلا یا ربنا نحب یعنی به شک از مجربه مج سابق شنه خوشو او غواړو نو یا هغه خپل قسم مات کړي د هغه قسم فدیه یا کفاره ورکړه او د مستح مصرف
او نفقه برته ور شروع کړ. په ځینو روایتو کې راغلي دي چې هغه نفقه د پخوا په نسبت ور دو چند کړ. ورونو دا قصه ډیر اوږده قصه ده، ډیر تفاصيل پکې دي. مقصد دا یو فتنه و چې یو میاشتې دوام وکړي، په دغه موده کې جهاد نه کړي. د دغه فتنې په وخت کې جهاد بند شو، د مسلمانانو نور کارونه بند شو. دا ټوله د ځینو خلقو د جرأت او دلاوري په سبب چې دغه لوی درواغ جوړ او نشر کړ. ورونو دا و مشته پند او نصیحت دی چې بیل صحیح معلوماتو باید د خلقو خبرې نکو بیان، ځانونه د خلقو د عیب ویلو څخه وساتو، خاصتا چې هغه هم د یو چا پر عزت او شرف طعن او ضربه وي. نن ورځ ځینې خلق د نورو خلقو د عزت د خرابولو دپاره خبرې کوي، بې له دې څخه چې د هغې خبرې تحقیق او صحیح معلومات وسي، یا په خپله د هغو خلقو څخه پوښتنه وسي. فقط یو خبر واورو او هغه خبر بې له تحقیق او معلومات ومنو او بیا یې په نشرولو کې کوشش هم کوو، دا هغه ډېره لوی ګناه ده او دې ته افک ویل کیږي. لکه څرنګه چې الله جل جلاله هم افک بللی دی، لکه څرنګه چې مخکې مو درته وویل، پس له یوې میاشتې څخه دغه د شک او اضطراب، تشویش او پریشانی اوریځې د مدینې منورې د فضا څخه ایسته شوې او رئیس المنافقین په داسې رسوایی سره رسوا شو چې پس له دغه سر نسوای پورته کولای. ابن اسحاق رحمه الله وایي، پس له دغه واقعې څخه چې به یوه د نفاق واقعه پیښه شوه، تر ټولو د مخه به د ابی د زوی قوم او قبیلې و دته عتاب او سرزنش ورکاوه، په ډیر شدت به معامله ورسره کول. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم و حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته وویل، څنګه یې بوله یا عمر؟ په والله کمه په هغه ورځ وجلی وای چې تا راته وویل وی وجنه، ډیر خلق به د ده پر طرف درېدلی وای. او که هغه خلق نن ورځ د ده په وجلو سره امر کم، خامخا یې وجنه. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وویل، په والله زه پوسوم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په کارو کې زما تر کارو ډیر عظیم برکت شته. اوس به د هغه سره یو بیان درته وکم چې د بنی مستلق د غزا او د حدیبیه د صلح تر مابین لیږل شوی دی. اول د عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه سریه د هجرت د شپږم کال د شعبان په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه د بنی کلب و قبیلته چې په دومه الجندل کې واقع و ولیږه. رسول الله صلی الله علیه وسلم عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه وخپل مخ ته کښیناوه او په خپل مبارک لاس یې لنګوټه یا عمامه ور وتړل او په جنگ کې په ښه معامله وسات ورته وکړي او ورته ویې فرمایل، که دغه خلقو ستا اطاعت وکړي نو د دوی د پاچا لور په نکاح کړه. عبدالرحمن ابن عوف رضی الله تعالی عنه هلته ولاړې او درې ورځې دوی و اسلام ته دعوتول چې په نتیجه کې ټول قوم مسلمانان شول. او عبدالرحمن رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د امر سره مطابق د بنی کلب د پاچا لور چې تماضر بنت الاصبغ نومېده په نکاح کړه، چې د دې پلار د بنی کلب د قبیلې رئیس او پاچا و. البته هغه وخت په جزیرة العرب کې ملوک الطوائفی و، یعنی هر قبیلې پاچا درلود. دوهم د علی ابن ابي طالب رضی الله تعالی عنه سریه، همدارنګه د هجرت د شپږم کال د شعبان په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت علی رضی الله تعالی عنه و بنی سعد ابن بکر ته چې په فدک کې اوسېدل د 200 نفرو سره ورولېږي، چې دغه ټولي د لیږلو سبب دا و چې رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم ته خبر ورسېدی چې بنی سعد ابن بکر غواړي چې د خیبر د یهودو سره کومک وکړي. نو یې علی رضی الله تعالی عنه د 200 نفرو سره ورولېږي. علی رضی الله تعالی عنه به د شپې تکاوه او د ورځې به کمینی وي. په دغه وخت کې د بنی سعد یو جاسوس ونیوي، هغه هم اقرار وکړي چې هو بنی سعد د خیبر و یهودو ته ولی جلم، چې موږ بنی سعد د مسلمانانو پر ضد ستاسي کومک کوو په دې شرط چې د خیبر خرماوي یا کجور به موږ ته راکوي. او دغه جاسوس د بنی سعد د حیواناتو د یو ځای کېدو ځای ور وښوي. نو علی رضی الله تعالی عنه پر بنی سعد حمله وکړه
چې په هغه حمله کې 1500 اوشان او 2000 پسونه په غنیمت دي بوتله او بنو سعد په خپل وتشتده او د بنی سعد رئیس وبر ابن علیم دریم د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سریه د هجرت په شپږم کال د رمضان په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وواجه القرا ته ولجی ځکه هلته د فزاره قبیله غوښته چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ترور کې یا ووجنه د فزاره په قبیله کې یو شیطان شته و چې ام قرفه ورته ویل کېده دې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترورې دوه لپاره دیش نفر جنگیالی د خپل کورنۍ څخه سره یو ځای کړی و نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ور ولېږي چې دغه شذي او د دې کورنۍ ته جزا ورکړي په دغه سره یې کې سلامه ابن الاکوع رضی الله تعالی عنه هم ور سره و سلامه ابن الاکوع رضی الله تعالی عنه وای زد ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه سره ووتم د سهار تر منځ ورسته مش پر دغه قبیله حمله وکړه هغه کسان چې وجل کېده و وجل سو خو ما یو ډله ولیده چې شته هم پکښې و او د غره و ترپته په چشته رهي و زه پر دې و بیرېدم چې تر ما د مخه به وغره ته ورسېږ نو می د غره او د دوی په مابین کې غشي وویشتل دوی چې غشي ولیده و درېده په دوی کې یو شزه و چې ام قرفه ورته ویل کېده او د دې سره د دې لور چې ډېره شایسته و ورسره و دوی می بندیان ونیول او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته می راوسته ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه د دې لور ماته په بخښه راک بیا چې مدینه منورې ته راغلو رسول الله صلی الله علیه وسلم د ام قرفه لور زما څخه وغوښتل او بیا یې مکه مکرمه ته ولېږل چې په دې سره د مسلمانانو بندیان د هغه ځای څخه راخلاص کړ ام قرفه چې ډېر شیطان شزه و او داو چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ترورې دو اراده کړې و او د خپل کورنۍ څخه ډېر نفر جنگي پهلوانان د دغه کار لپاره تیار کړی و خدا په خپل جزا ورسېده او هغه ډېر نفر ووژل شو سلرم د کرز ابن جابر الفهری رضی الله تعالی عنه سریه کرز ابن جابر رضی الله تعالی عنه هغه څوک دی چې د بدر تر غزا د مخه د مدینه منوره پر اطرافو حمله وکړه او بیا مسلمان شو او د مکه مکرمه د فتح پورز په شهادت ورسېدی نو د هجرت په شپږم کال کې د شوال په میاشت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د کرز ابن جابر رضی الله تعالی عنه په عرنیین پسې ولېږي چې قصه یې داسې وه یو ډله چې د عقل او عرینه د قبیلو څخه وه مدینه منورې ته راغله او په اسلام سره اظهار کاوه یعنی په زړو کې مسلمانان نه و خو په ښکارا سره اسلام راوړي او دلته په مدینه منوره کې اوسېده څو په یو مرض اختص و چې په عربي کې وخم ورته ویل کېږي ساري او وبایي مرض دی نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امر کړ چې هغه ځای ته ولاړ سي چې هلته د مسلمانانو د بیت المال او شان ساتل کېده او د دوی د مرض د علاج لپاره دي د دغه او شان بولی او شیدې چشه دوی هم لاړ او دغه بولی او شیدې چشل ترڅو چې الله جل جلاله جوړ کړ کم وخت چې صحت پیدا کړي او جوړ سو نو یې هغه د او شان ساتونکو او تربیه کوونکو ووجل وشانه ورسره بوتله او پسله اسلام برته کافرانس نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی په طلب سي کرز ابن جابر رضی الله تعالی عنه د شلو نفر اصحاب کرام په ملګرتیا ولېږي او رسول الله صلی الله علیه وسلم ودغه عرنیین ته شرا وکړه ول الهی لارزنی ورککه او پر دوی تنگکه الله عز وجل د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دعا قبول کړه او د دوی څخه لار ورکسو څو کرز ابن جابر رضی الله تعالی عنه شور ورسید او دوی ونیول او بیا یې د دغه خلقو پښه او لاسونه ور پرې کړ سترګې ور وچاودلې او په دغه دشت کې تر مرګ پورې پرې شو دا د دوی د هغه عمل جزا و چې یو واره اسلام راوړي او بیا مرتدان شو پر دې سربېره د اوشانو ساتن کې ووجل
او شانې ور سره بوتل ورونو دا هغه غزاوی او سریوی چې د خندق او بنی قریظه تر غزاو ورسته پیښ شوی وي مگر په دغه ټولو غزاو او سریو کې دا سه تاریخ جنگ نه دی سوی چې زیات قتل او قتال دی پکښ شوی وي په دغه ټولو غزاو او سریو کې کوچنی کوچنی حمله شوی دی چې په حقیقت کې دغه سریو ته موږ معلوماتي دورې او تعذیبی حمله ویلای شو چې دا د هغو قبیلو د بیرولو د پاره کېدی چې تر اوسه د اسلام قوت نه باله او پس له هغه څخه چې موږ دغه حالات په دقت سره تر نظر وباسو موږ ته دا را معلومیږي چې د خندق تر غزا وروسته د ورځو تیرېده د مسلمانانو په ګټه وه او د اسلام د دشمنانو معنویات مخ پر نړېدو وه د اسلام دشمنانو ته دا امید نو پاته چې پر اسلامي دعوت کې کامیاب سي او د مسلمانانو شان او شوکت دې ورمات کی خاصتا د مسلمانانو برتری او لوړوالی هغه وخت ثابت شو چې قریشو د حدیبیه صلح ورسره وکړ په حقیقت کې د حدیبیه صلح نه و بلکې دا فتح او د اسلام پر قوت اعتراف و او دا په جزیره العرب کې د اسلام پر وجود او بقا اقرار و د حدیبیه پیشه او صلح ورونو لکه څنګه چې د مخه مدرته وویل په جزیره العرب کې حالات تر ډیر اندازې د مسلمانانو په ګټه مختتله د لوی فتح علامه او د اسلامي دعوت کامیابی په قراره قراره د اسمان په افق کې معلومه ده او داسې مقدمه شروع وسوي چې مشرکان په دې سره اعتراف وکړي چې د مسلمانانو دا حق دی چې خپل عبادت په مسجد الحرام کې وکړي هغه مسجد الحرام چې د شپږو کلو راهیسې مشرکانو مسلمانان د هغه څخه منع کړي وه رسول الله صلی الله علیه وسلم په مدینه منوره کې وو او دا یې په خوب کې ولیده چې دی علیه الصلاة والسلام او د اصحاب مسجد الحرام ته ورداخل شو د کعبې شریف کلیه واخسته پر کعبه شریفه یې طواف وکړي او عمره یې وکړه ځینو خپل سرونه وخرول او ځینو غچ کړه رسول الله صلی الله علیه و آله و سلام دغه خوب اصحاب کرام ته وای هغه هم ډیر خوشاله شو دوی دا ګمان وکړي چې په دغه کال کې مکه مکرمه ته داخليږي رسول الله صلی الله علیه و سلام خپل اصحاب خبر کړ چې زه د عمره د پاره ځم کله چې اراده وي چې ما سره د عمره ته بلار سي د سفر د پاره دي ځانونه تیار کړي د مدینه منورې خلقو یعنی مهاجرین او انصار او د شاو خوا صحرایي عربو څخه یو څو نفر د تک د پاره آماده جوړول مګر ډیر صحرایي عرب نور سره ووته دغه نور قبیلوي مسلمانان ول نور سره ووته ځکه د مسلمانانو او قریشو په مابین کې حالات خراب و تر اوسه جنگونه سته او قافلې اخیستل کیږي نو خلقو دا خیال کاوه خاصتا منافقینو او ضعیف الایمان مسلمانان که مسلمانان مکه مکرمه ته ولاړ سي نو جنگ پیښیږي او مسلمانان پکښې وژل کیږي نو ځکه د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره بیل مهاجرینو او انصارو او د ځینو قبیلو لږ افراد نور څوک د جنگ د بیرې نه ووته او رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل خالی پرېوله او پر خپله اوښه سپور سو او د مدینې منورې څخه د هجرت په شپږم کال د ذوالقعده په میاشت کې د دوشنبه په ورځ ووتې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره په دې سفر کې ام المؤمنین ام سلمه رضی الله تعالی عنها ملګری وه او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره په دې سفر کې د ده اصحاب څوک وایي یو زر څلور سوه نفره و څوک وایي یو زر پنځه سوه نفره وه د دوی سره په دې سفر کې بیله ترو نور اسلحه نه وه اوس نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او مسلمانان د مکه مکرمه پر طرف رهي سوه کم وخت چې وذی الحلیفه ته ورسېده چې اوس آبار علی ورته وایي او دا ځای د اهل مدینې د پاره میقات دی او د مدینې منورې څخه اوه میله لرې دی هلته یې خپلې هدیې علامه داره کړې او د عمرې په نیت یې احرام وتړي چې دغه هدیې او احرام څوک وویني هغه په دې پوهیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جنگ د پاره نه دی راوتلی
او ذي د کعبه شریف عزت او احترام کوي. نو خلق د ده علیه الصلاة والسلام د جنگ څخه په امان دي او څوک نه بیریږي. اوس نو حد یې چشي دي؟ حد یې و هغه اوښانو ته ویل کیږي چې علامه داره او نشانی سي. علامه داره کیدل یې په دې ډول سره دي چې د اوښ بوک پر زخمی کی. نو دا د دې علامه ده چې دغه اوښ د الله جل جلاله د رضا دپاره په حرم کې حلالیږي. نو پر دغه اوښ نه څوک سپرېده او نه آزار ورکاوه، ځکه خلق پوهېده چې دا د الله جل جلاله د تقرب او رضا دپاره په حرم کې حلالیږي. یا دغه اوښان داسې نشانی کېده چې په غاړه به یو شی وزړول سو، داسې شی به وزړول سو چې د هغه څخه به دا معلومېده چې دغه اوښ د الله جل جلاله د رضا دپاره حلالیږي. اوس نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او یا اوشه د هدی دپاره د ځان سره رهي کړ او د مکه مکرمه پر طرف رهي سو. په دغه سفر کې د منافقانو څخه هیڅوک نور سره ووته بلې ونه پاره څخه چې نوم یې جد بن قیس و. نور منافقان نه ووتل، ځکه هغو ویل والله محمد صلی الله علیه وسلم او ملګری به د قریشو د طرفه حلال کړسي، دای مکه او خپل دشمنانو ته ورځي بل جنگ او لشکر او هغو ته ځان تسلیموي، په والله کې به حلالې دو پرېږدي. دا د منافقانو خبرې وې، مگر رسول الله صلی الله علیه وسلم هم احتیاط وکړي، ځکه د کفارو د غدر څخه بیرېدی. نو یې څه وکړه؟ د احتیاط د پاره یې اسلحه هم ورسره واخیسته، مگر دغه اسلحه یې د اوښانو په بارو کې کښېښول، په خپل دوی اسلحه نه و ورسره اخیسته، ځکه د اسلحې اخیستل د احرام د حاله سره ضد او منافده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر خپل ځان د مخه د معلوماتو د پاره د خزاعه د قبیلې څخه یو نفر ولېږي چې د قریشو حال ورته راوړي. اوس چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وعصفان ته نږدې سو، هغه د معلوماتو نفر ورته راغی او ویل کعب ابن لؤي د حبشانو قبیله او نور ډیر خلق ستا د جنگ د پاره راټول کړي دي او غواړي چې تا د مکه مکرمه د ننوتلو څخه منع کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل اصحاب سره مشوره وکړه، ویل نو مو د خوښه چې دغه خلق چې د ازموږ مخته راوتلي دي دوی پریږدو او د دوی پر کورو حمله وکړو. که دوی د حالت ازموږ په انتظار ناست وه نو به غمجن کشي، او که د خپلو کورنیو د خلاصولو دپاره راغله هلته به غاړې ورپرې کړو، او که غواړي چې د مکه مکرمې پر طرف وررهي سو، که مو څوک په مخکې ودرېده د هغو سره به جنګ وکړو. دغه دوې لارې دي، کومه یوه مو خوښه ده؟ ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وویل الله او رسول الله ښه پوهیږي، مگر موږ د عمرې دپاره راغلي یو، نه د چا د جنگ دپاره. نو که چیرې زموږ او د کعبه شریفې په مابین کې څوک ودرېږي د هغه سره به جنگ کوو. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل نو د الله په نامه سره درځي، د کعب ابن لؤي لشکر یې پرېښاوه او مخ پر مکه مکرمه رهي سو. قریشو چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم د راوتلو خبر واوریدی، نو یې یو مشورتي مجلس جوړ کړ چې په هغه کې یې دا تصویب کړ، په هر طریقه سره چې وي مسلمانان به نه پریږدو چې مکه مکرمه ته داخل شي، نه د عمره د پاره نه د بل شي د پاره. اوس چې رسول الله صلی الله علیه و سلم د حبشانو څخه مخ واړاوه، دلته بیا یو سړی چې د بنی کعب څخه وو ورته راغلی، ویل قریشو په زیتوا کې درته اړولی دي او 200 سپاره د خالد ابن ولید په مشرۍ د مکه مکرمه پر عمومي لار درته ولاړ دي. قریشو د جنگ د پاره آمادگی او تیاری نیولې و، یو پوره لشکر یې تر مکه مکرمه د باندې را ایستلی و او د حرم پر حدود یې اړولی و. ورونو، اوس به د مکه مکرمه د ښار او د حرم په باره کې یو څه معلومات درته بیان کړم. د مکه مکرمه په ښار کې کعبه شریفه ده چې پر شاوخوا یې مسجد دی، او دغه ځای ته مسجد الحرام ویل کیږي، او د مسجد الحرام پر شاوخوا بیا یوه ډیره پراخه منطقه ده چې هغه ته حرم ویل کیږي. په حرم کې د مکه مکرمه ټول ښار داخل دی، بلکې تر ښار د باندې منطقې هم په حرم کې داخلي دي، حتی منا هم په حرم کې داخله ده، او عرفات تر حرم د باندې دی.
مقصد دا چې د حرم منطقه ډیره پراخه منطقه ده، او په دغه حرم کې جنگ او شکار نه دی روا، حتی د درختو او وښو پرې کول یې هم نه دی جایز. دا د امن منطقه ده او ټول قسم تجاوزونه پکې حرام دي. حتی په جاهلیت کې هم دلته جنگ کول حرام و. بیا نو د حرم څخه د باندې یوه بله منطقه ده چې هغه ته میقاتونه ویل کیږي. میقات یا میقاتونه هغه ځایونه دي چې هغه چاته چې د حج یا عمرې نیت یې کړی وي بې له احرامه تیرېده نه دي روا. که څه هم دغه د احرام مسأله په مذاهبو کې اختلاف لري، خو دلته زموږ مقصد قصه ده نه د احرام مسأله، چې هغه بیا د ځان دپاره مفصل بیان لري. څرنګه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمرې اراده درلوده، نو یې د میقات څخه احرام وتړي، او دغه ټوله لار چې تقریبا 1500 کیلومتره کیږي تر مکې مکرمه پورې راغلی. خو دلته بیا قریش تر هغه حرم د باندې وروتلی دي چې په هغه کې نه جنگ جایز دی او نه ښکار. اولی قریش تر حرم د باندې وروتل ځکه که رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د حرم منطقې ته داخل سي بیا یې نو استل مشکل دي، ځکه په حرم کې جنگ نه دی روا. او که بیا په حرم کې جنگ ورسره وکي دغه خبر په عربو کې نشریږي چې قریش په حرم کې خلق وژني او جنگ ورسره کوي، نو د حرم عزت او حرمت ماتیږي، چې دا کار په عربو کې ډیر بد او ناروا کار دی. نو قریش ډیر کوشش کاوه چې مسلمانان د حرم منطقې ته نسی داخل، ځکه که حرم ته ننوتل دا یې دوی د عمره کولو څخه نسی منع کوله. اوس نو قریشو د مکه مکرمه او مدینه منوره پر هغلو او عمومی لار تر حرم د باندې واړول او د تیارسی په حالت کې دي. د دغه لشکر سره د قریشو ځینې مشران هم موجود و، خو ټول مشران نه و ورسره. چې د هغې جملې څخه ابو سفیان چې په دغه وخت کې د مکه مکرمه عمومي مشر و د ننه په مکه مکرمه کې و، د لشکر سره نو موجود، او د قریشو لشکر قسم کړی دی چې مسلمانان به و حرم ته د ننه نه پرېږدو، نه د عمرې دپاره نه د بل کار دپاره. قریشو د سپرو یوه ټولۍ هم جوړه کړې وه چې مشر یې خالد ابن ولید و، او په دغه وخت کې پر هغه خپل دین یعنی شرک و، او دې ټولۍ به هم شاوخوا پیره او ګزمه کول. یو نفر چې نوم یې بشر ابن سفیان الکعبی و، ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته یې په لار کې خبر ورکړي چې قریش د جنگ د پاره راوتلی دي او د پړانګانو پوستونه یې اغوستي دي. د قریشو دا عادت و چې د سخت جنگ اراده به و نو به د پړانګانو پوستونه واغوسته. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل د قریشو پر حال دی افسوس به، څه تاوان ورسېدی که زه د خلقو سره پرې اشي وای، یعنی زما او د نورو خلقو په مابین کې نه رالوېدلای. که زه پر خلقو کامیاب سوی وای دا د دوی کامیابی و، زما شرف او عزت د دوی شرف او عزت دی، او کبیا چیرې وجل سوی وای دا هغه شی وو چې دوی غواړي. قریش ولی دغه عناد او عداوت کوي، حتی غواړي چې د عمرې څخه مې منع کړي. د قریشو د دغه موقف او د رضا څخه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ډیر خپه سو. قریش هیڅ نه نرمیږي، حتی نه غواړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د عمرې کولو اجازه ورکړي. بانو رسول الله صلى الله عليه واله وسلم واصحاب کرام طول پتاسی کی داس توکستا چې د قریشو د لشکر تر شامی تیر کی، یعنی د غیر مشهور لار څخه وحرم ته داخل سو، ځکه مکه مکرمه ته د داخلي دو لار معلومه او مشهوره وي. خو اوس چې رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د مدینه منوره څخه راغلی دی، غواړي چې پر یوه نابلد لار مکه مکرمه ته ننوځي او د قریشو د شر څخه خلاص. یو د اصحاب کرامو څخه وویل یا رسول الله، زه دې پر نابلد لار حرم ته داخل وم. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل درځه. نو یې مسلمانان پر داسې لار رهي کړه چې هغه اصلا لار نه و، ډیر تکلیف ستړیا او مشکلات پر تیر شو. یو زر څلور سوه نفره پر داسې لار رهي کړي دي چې هغه لار نه و، ډبرې زوزان لوړی او کښته غرونه او شیلې ډیر په تکلیف او زحمت سره رهي دي، خو بیا هم لار صحیح وه، ځکه د کفارو د لشکر تر شا تیر شوه. کفار په هیڅ نه و خبر
دوی تر اوسه د مسلمانانو دراتک په انتظار کې و، مگر مسلمانان تیر سوی و او د کفارو د لشکر و شاته و. اوس نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانان د حرم و منطقې ته ورنږدې کیږي او کفار لا هلته پر خپل ځای په انتظار کې دي. مسلمانان دونه مخته ولاړه چې د حرم و علامو ته ورسېده. ورونو، په هغه وختو کې هم قریشو داسې خاصې علامې ښوولې چې په هغه سره یې د حرم منطقه معلومول، د پاره د دې چې د دغه ځای څخه باید د حرم احترام او عزت وساتل سي. لکه نن ورځ چې د حرم د منطقې د پیژندلو دپاره خاص څلی یا د دروازې د ششک پر قسم ډېرې شایسته علامې ښوول سوي او جوړې سوي دي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم او مسلمانان دغه د حرم و علامو ته دونه ورنږدې سوه چې د دوی او د حرم د علامو تر مابین فقط څو ګامه یا قدمه پاته دي. خو د مخه تر دې چې مسلمانان د حرم منطقې ته ورداخل سي، د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اوشه په خپل اراده چوکس وه، زنګنونه یې کټ کړه او پریوته، بے له دې څخه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یې چوک کړي. رسول الله صلی الله علیه و سلم کوشش وکړي چې ولاړ کې اوشه نه ولاړېږي. صحابه کرام راغله چې اوشه ولاړ کې کشویه وهیه پوری وهیه، خو اوشه هیڅ حرکت نه کوي. صحابه کرام وایي یا رسول الله اوشه ته شر پیښ شو. رسول الله صلی الله علیه و سلم وفرمایل یا شر نه دی ورته پیښ، بلکې دا هغه چا د تګ څخه منع کړه کم چې فلیه د تګ څخه منع کړي. ورونو، د فل قصه خو مو مخکې درته بیان کړې ده. هغه د ابرهه فل چې محمود نومېدی او ابرهه غوښته چې په ده سره کعبه شریفه ونړوي او فل پرېوتې د کعبې شریفې پر طرف هیڅ نه ورتلی. هغه څوک و چې دغه فل یې د تللو او د کعبې شریفې د نړولو څخه منع کړي؟ هغه الله جل جلاله. اوس هم هغه الله جل جلاله دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم اوشه د دې څخه منع کړه چې و حرم ته داخله سي. بیا یې اوشه ولاړه کړه، بیرته یې د شاه پر طرف بوتله، څو هلته یې د حدیبیه په آخر کې د اوبو پر یوه حوض واړول. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امر وکړ چې د لی واړول. مسلمانانو تر حرم د باندې واړول چې دلته د جنگ څخه هم نه دی په امان، او دغه د اوبو په حوض کې دونه لږ اوبه وې چې خلقو په لپه ځینې را اخیستلې او ډېر ژر هغه اوبه خلاصې شوې. خلقو د اوبو د نیستوالي او تندې څخه و رسول الله صلی الله علیه وسلم ته شکایت وکړ. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپلو غشو د جعبې څخه یو غشی راویستی او ویل دغه غشی په دغه حوض کې ودروي. راوی د حدیث وایي په والله د دغه غشی د ځای څخه تر هغو اوبه راوتلې یا بهېدلې چې موږ د دغه ځای څخه بارول، چې دا هم د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزه وه. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل که قریش زو داسې لارې ته وبللم چې په هغه کې صله الرحم وه، زه به د دوی سره هغه لار قبول کړم. یعنی که قریش نرمی را واخسته او د صلح طلب یې کاوه، زه به صلح ورسره وکم. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د صلح او دوستی په نیت دلته واړول، ځکه الله جل جلاله د مکه مکرمه د ننوتلو څخه منع کړ. هلته قریش ته حال ورغی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی تر شا تیر سو او قریبه د چوه حرم ته ننوځي. قریش وارخطا سو، ځکه که مسلمانان حرم ته داخل سي د دوی دپاره مشکلات جوړیږي. نو په ډیر تلوار د مسلمانانو و طرف ته ورغله، ویلې ده چې مسلمانانو تر حرم د باندې خیمه درولې دي. قریش په تعجب کې سو، د مسلمانانو په وسه پوره و چې حرم ته داخل سي، مگر نه کې داخل سي، څه مقصد یې دی؟ نو کفارو هم دالته واړول او ویل موږ باید پوسو چې د مسلمانانو مقصد څه دی. کې عمره مقصد وای خو حرم ته به داخل سوی وای، بلکې د دوی مقصد جنگ دی. نو ځکه یې تر حرم د باندې اړولې دي او اسلحه هم ورسره ده، او په عین حال کې یې احرام هم تړلی دي. کفارو ته حال نه معلومیږي چې مسلمانان د جنگ اراده لري که د عمره. رشته هم د مسلمانانو حالت دواړه احتمال لري، ځکه کې د عمره اراده وای خو داخل په حرم کې به اړولې وای. اوس مشرکان په تردد کې دي چې څه وکړي. آیا دغه عمره کوونکي د مکه مکرمه د ننوتلو څخه منع کړي،
او بیا دا خبره په نور عربو کې نشر سي چې قریش خلق د عمرې څخه منع کوي او هغه بیا پر قریش بد وای. نو قریش ویل معلومات به وکو او خبره به په یقیني ډول ځانته معلومه کو چې مسلمانان جنگ کوي که عمره. اوس چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او مسلمانانو دلته واړول او مطمئن سو، نو بدیل ابن ورقاء الخزاعي چې د خزاعه د قبیلې د مشرانو څخه و د څو نفرو سره ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ورغلی. او تاسو ته معلومه ده چې د خزاعه قبیله په صورت عموم سره که مشرکان و که مسلمانان د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خیر غوښتونکي و او نه غوښته چې جنگ ورسره وسی. نو دغه بدیل که څه هم د قریشو څخه نو، خو په مکه مکرمه کې کور درلودی او هلته یې ژوند کاوه. نو بدیل چې په دغه وخت کې پر شرک او بیا په ورسته کې مسلمان سو ورسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورغلی او ورته وایي کعب ابن لؤی د لشکره سره په حدیبیه کې اړولی دی چې ستا د جنگ اراده لري او کعبی شریف ته دې نه پرېږدي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل موږ د چا د جنگ د پاره نه راغلی، بلکې موږ د عمره د ادا کولو د پاره راغلی یو. قریش هم جنگ ستړي کړی دي او تاوانونه یې ورسولی دي. که د دوی خوښه وي زه به و دوی ته څه موده مهلت ورکم، ما او خلق دې سره پرېږدي. که زه پر خلقو غالبه سوم بیا نو د دوی خوښه ده چې په هغه شي کې داخلیږي چې خلق پکښې داخل سوه داخل دسی، یعنی که اسلام ته داخل یده داخل دسی، او کنه هوسا خو بسی، او که بیل جنگ څخه بل شی نه قبلاوه نو زما دی قسم په هغه ذات وی چې زما د نفس اختیار د هغه په قدرت کې دی چې دغه زما پر دین به تر هغو ورسره وجنګیږم چې یوازې غاړه مې پاته کیږي. بدیل ویل زه به و قریشو ته دغه ستا خبرې ورسوم. نو بدیل و قریشو ته ورغلی اول زه اوس د دغه سړي د طرفه څخه راغلم چې مقصد یې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و، او ما د هغه څخه یو څه خبرې واورېدې. که مو خوښه وي هغه خبرې به درته بیان کړم. د قریشو ناپوهانو وویل موږ دې ته ضرورت نه لرو چې د هغه د طرفه یوه خبره هم راته وکړې. مګر د قریشو د عقل خاوندانو وویل وایه چې چې دې ځینې اورېدلې دي. نو بدیل هم هغه خبرې چې د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم څخه اوریدلی وی ورته وکړه. او بدل وویل د مسلمانانو مقصد عمره ده. پریش قریش ویل یا والله هیڅ کله به راڅخه رانه سي که څه هم د عمره ده پاروي، مګر زموږ په اجازه ده. به اول زموږ څخه اجازه اخیسته وای او بل ته څه پوس به چې دی علیه السلام د عمره ده پار راغلی دی. بدل ویل دغه خبرې مې ورسره وکړې. قریش ویل دا صرف د خلې خبرې دي. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حساب ان شاء الله تعالی پراتونکو کې واوري. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.